چین یو له هغو هیوادونو دی چې له اسلامي امارت سره ښې اړیکې لري. په تر ټولو تازه مورد کې په چین کې د اسلامي امارت سفیر بلال کریمي د افغانستان لپاره د دغه هیواد له ځانګړي استازي سره په کتنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو پر پراختیا باندې ټینګار کړی دی. په چین کې د افغانستان سفارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې په دې کتنه کې دواړو لوریو د سیاسي اړیکو د پراختیا، له ګاونډیو سره د ښو اړیکو د رامنځته کېدو، د اقتصادي اتصال د پیاوړتیا او د قونسلي او سوداګریزو مسایلو په تړاو خبرې کړي دي. د دې خبرپاڼې له مخې هغوی د کابل او بیجنګ اړیکې مثبتې ارزولي او د هغو په پراختیا باندې ټینګار کړی دی. په کتنه کې د چین او افغانستان ترمنځ د سیاسي اړیکو پر لا پراختیا، له ګاونډیو او سیمې له هیوادونو سره د متقابل تعامل له مخې د حسنه روابطو او اقتصادي اتصال پر پیاوړتیا، د دواړو هیوادونو ترمنځ پر تجارتي، ترانزیتي، کونسلي او نورو مسایلو رغنده خبرې او د نظرونو تبادله وشوه. بلخوا د سیاسي چارو ځینې شنونکي وایي چې اسلامي امارت باید د ختیځ او لویدیځ ترمنځ د اړیکو د پراختیا په برخه کې انډول وساتي. حالات شرایط امروزی ایجاب میکنه با هر کشوری که میخواید و یا پیش قدم میشه که با افغانها روابط نیک داشته باشه، امارت اسلامی افغانستان مجبور است با اونا روابط قائم بسازه. ولی در تمام روابط ما باید توازن مد نظر بگیریم. اگر ما تعادل در نظر نگیریم و صرف به طرف شرق برویم و طرف غرب نرویم، میشه که باز هم سناریوی دهه 80 تکرار شوه که باز در اون صورت ما افغانا از حد زیاد ضرر خواهیم کرد. دا په داسې حال کې ده چې مخکې هم د ریاست الوزرا اداري مرستیال د چین له سفیر سره په کتنه کې له بیجنګه غوښتي وو چې په نړیوالو سټیجونو کې د اسلامي امارت د دریځ ملاتړ وکړي.